د سوکنو تاڼې په حدود کې یو ډیره یو انوکه شانتي واقع شوې ده. موبایل باندې سره چې ترابطه شوې وه او بیا ورسره یو ځل ملاقات هم شو چې بالکل بې ګناه وکې ته زه ارسټ کړی یم. کوم چې ګناهګار دی ما ورته وویل د هغه ارسټ کولو کې زه تاسو سره هیلپ کولی شم 5 منټ کې هغه تاسو راوستی شئ، خو هغه یې نه راولي دا پولیس والا. چې ما بي سین کړی دی او زه 16 ګریډ کې زه نرس وم او ښه فیملی نه بلانګ کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم کیسر خان او تاسو ګورئ کرایم کہانی. ګرانو مرګرو د سوکنو تاڼې په حدود کې یو ډیره یو انوکه شانتي واقع شوې ده. دلته نه څو ورځې پهله یو جینۍ چا تختولې وه، بیا په دې کې پولیس کار کو، بیا دې کې پته ولګېده چې دا جینۍ یو خواجه سرا تختولې وه د واده دپاره. دا ډیره انټرسټینګ شانتي سټوري هم ده او ډیره افسوسناکه شانتي سټوري هم ده. دې حوالې سره به د پولیس سره هم خبرې کوو چې دا جینۍ څنګه اغوا شوې وه، بیا د خواجه سرا څنګه اغوا کا، د خواجه سرا سره هم خبرې کوو چې دې دوستي څنګه جوړه شوې وه، د پولیس سره هم خبرې کوو چې دې د کیس څنګه ټریس کو او ملزم چې کوم دی خواجه سرا د په خپل بیان کې څه ویلي دي. ګرانو مرګرو ډي ایس پي چمکني اشفاق خان سره به خبرې کوو. دلته نه چې کومه جینۍ تښتېدلې وه، چا تښتولې وه، چې هغه څنګه بازیاب شوه او دا چا تښتولې وه، دې کې څوک ملزم گرفتار دي. جی سر مهرباني. 22 اکتوبر باندې موږ ته رپورټ شو ټینیجر و میسنګ وا کورنا آی کې موږ کار وکړو ټیکنیکل ترکیب باندې یو چې کوم سسپیکټ و هغې ته موږ ورسېدو. هغه ایکچولی سوزکي ډرایور و. سوزکي ډرایور فردر چې موږ بیا وکتل هغه جینۍ ته موږ بیا ورسېدو په 1 نومبر باندې موږ بیا جینۍ هم بازیابه کړه او چا سره تللی ونه انټرسټینګلی ټرانسجنډر و، هغې سره راغه کړې وه او تللی وه هغې سره. ټرانسجنډر څه ووایي چې یاره ما سره جینۍ څنګه راوتښتېده، د هغې سره دا تعلق څنګه جوړ شوی او تښتول یې څنګه وه؟ موبایل باندې سره چې ترابطه شوې وه او بیا ورسره یو ځل ملاقات هم شو. نو جینۍ وایي چې زه د اخلاقو نه ډېر زیات متاثره شوم او دې وجې زه ما وګڼل چې یاره زه به د سره دغه وکړم، نکاح وکړم. نو نکاح یې کړې وه که لا به یې کوله؟ پلان و نکاح یې نه ده کړې او زموږ ارسټ هغه ټایم کې دی وایي چې موږ نکاح کوله. دې خواجه سرا څه ویلي دي چې دا لکه مطلب د نورو جینکو سره هم تعلقات وي او مختلف او دی تعلقات خو دې جینۍ سره سپیسیفیکلی و او نور تاسو پته کوم روټین کې دی هغه نور تعلقات وي هلکانو سره یا هغه تعلقات یې و. دا چې کوم خواجه سرا تاسو د جینۍ په کډنیپینګ کې نیولې دی که نه، دې څه کوي؟ دې پروګرامونو کې ګډېږي یا څنګه د ذریعه معاش څه دی؟ غیر تصدیق شد دا چې کوم دی سټوري بیانوي دی وایي چې یاره ما بي سین کړی دی او زه 16 ګریډ کې زه نرس وم او ښه فیملی نه بلانګ کوم او فاینانشلی سټیبل یم، ډېر ضرورت نشته، شوق راغلی م دې فیلډ ته. دا چې دا کوم د خواجه سراو کپړې اچوي سوي دا مې شوق دی؟ دا مې شوق دی. کله بهر وځم بیا سړو کپړې اچوم چې بیا دننه راشم خپل ډېرې ته بیا ځان او کپړې اچوم. د نور څه ویلي دي چې د جینۍ د سره څونه ورځې ساتلې وه او دې سره د واده پلان کله و؟ موږ خو میډیکل لبوس بوزو دا ارسټ شوې ده پروسیجر دا چې دې له به موږ میډیکل کوو بقول دي چې کوم سټیټمنټ دی او چې دا ما بیل کمره کې اصول یو په الحال دغه سره ریلیشنز مې ورسره نه راکړي. دې تعلقات څنګه جوړ شوي وو؟ موبایل باندې دي تعلقات شو یو بل سره. ګرانو مرګرو د خانې سره ناست یو، دې نه به تپوس کوو چې دې د کوم څومره سبق ویلی دی؟ سر جی ما بی ایس این کړی دی. چې بیا دې فیلډ دا جامې دې ولې خوښې کړې دي ځان نه؟ جی دا سو وقت حالات اور وجوهات د وجې چې دا چې بی ایس این کړی دی نو تا هغې نه پس جاب ولې نه کولو؟ جاب مې کړی دی په ایل آر ایچ کې مې جاب کړلی اور مولا نصیر الله خان بابر ټیکنیکل هاسپټل کې کوارټر روډ باندې چې کوم دی. دې فیلډ ته څنګه راغلی؟ دې فیلډ ته د فیملی صحیح ایشوز او یار د وجې. جی یار د څه وایي چې دا جامې واچوې؟ هغه راته ویلي نه دي خو هغه مجبوره کړې م په دې باندې ځکه چې د هغه به دا فیلډ والا یعنې ټرانسجنډر به ډېر زیات خوښ و. 4 کاله مې ورته ویل چې لکه دې سیزونو نه منې شه، دې
پروګرامونو نه اجلاګانو پسې مه ګرځه کہیں زه به دا روپ اختیاروم زه به ځان نه اجلا جوړوم جی ته اوس چې پولیس نیولې سو کنو وایي دی ولې نیولې دی وی چې د جنې تختولو کې مدد کړي نه جی بالکل نه په دې کې زما هیڅ څه کردار نشته او نه ما جنې تختول ده چې بلکې ما د هغې عزت بچ کړی دی جی د هغې خیال مې ساتلی د دې جامو ته پروګرامونو لزی دي جامو کې جی پروګرامونو لزه نه ځم جی تاسو پورې دې ډریس کې څه کړی د ډریس کې ما د دوو جینکو داسې ودونه کړي دي چې د سامان د وجې یا د پیسو د وجې به د هغوی ودونه پاتې شوي د الله نه بعد صرف او صرف زه د هغوی د واده لکه سره جوړه شوي ته پیسې په څه کې ګټې پیسې زما پراپرټي بزنس هم پراپرټیز وغیره مې پیله نه دي ودونو لزی ودونه چې پروګرامونه خلک بوزي څنګه نور خواجه سره راځي نه هغه شان زه نه ځم دا جامې صرف خپل یار د وجې نه اچي جی جی نور څه څه دې کړي دي اوسه پورې شو بیس کې پاتې جی دې نه علاوه ما سنګینګ کړی دی ایکټینګ ماډلینګ جی دې کې دا زما نهمه میاشت 9 months وشو نو ته ودونو لم نزي دې ډریس نه څه فایده هم درته نشته پیسې هم نه ګټې نو بیا او هغه یار چې چا د وجې میچ او ام نه لاړ ولې دا نه بدلې جی دی فیلډ ته زه راغلی مال ایز اے ټور جی دی فیلډ کې او دی ډریس کې چې زه کوم زده کوم نو هغه د دی ډریس کې ستاسو ډریس کې یعنی کې میل والا ډریس کې زه په 6 months کې چې زده کوم هغه په دی ډریس کې زه په 1 month کې زده کوم اسه شي دې بل دی په ډریس کې د انسان د جانور ما ته لکه څنګه چې تاسو ته پته لګي هغې نه ډېر ما ته په دې ډریس کې زر پته لګي دنیاوي هر لحاظ سره یعنی ما ځان فاسټ کړی دی چې دا ډریس مې اچول دی زه فاسټر شوی یم څنګه فاسټر شوی څه فایده راته شوی هر لحاظ سره مثلا علم وکې ته هم زه ډېر حاصلولی شم د دې ډریس نه په بجای دې ډریس کې معاشرې دا خلک د دې ماته ډېر زر پته لګي چې کم کس په څومره اوبو کې دی کمې قبیلې له دی څه کار کوي جی لکه دې ډریس کې ته نه ګډېږي نه پروګرامونو لزي خو بیا هم تا ته فایده شته جی ډېره زیاته نو دا پروګرام چې خلک ستا ګوري خو وجه دي کې فایده دی به دا تاسو هم کوي چې څه فایده ده دې کې زه دا نه ویم چې ما څه ښه کار کړلی ځکه چې ټرانسجنډر وکې ته څوک هم پیدایشي نشته دا روپ یې اختیار کړی وي شارټ کټ یې اختیار کړی وي د خپل ځان د ساتلو لپاره د فیملی ساتلو لپاره تاسو ته پته لګي چې تاسو 1000 روپۍ څومره مشکلات سره پیدا کوئ مطلب دې کې پیسې ډېرې دي پیسې وکې د ډېرې خو ما دې کې پیسې پیدا کړل نه دي بلکې خپلې پیسې مې وکې ته لګولې دي زه د نورو ټرانسجنډر خبره کوم نورو اجلاګانو خبره کوم تا کې دا جراثیم نه کم وخت نه په ما کې دا جراثیم نشته جی په چا کې هم نه وي خدا روپ دوی اختیاروي دا کم کیس کې چې ته دې نیولې دي کې ستاسو کردار نشته نه جی بالکل بې ګناه وکې ته زه اریسټ کړی یم کوم چې ګناهګار دی ما ورته ووایي د هغه اریسټ کولو کې زه تاسو سره هیلپ کوی شم 5 منټ کې هغه تاسو راوستی شي خو هغه نه راولي دا پولیس والا ګرانو مرګرو د یو اجرا یا ټرانسجنډر داسې کیس کې ملوث کېدل ډېره عجیبه خبره ده که پولیس دا کیس په فیس ویلیو واخلي نو بیا خو بالکل حل شوی کیس دی خو عدالت کې به هر خبره سپی نشي دا ملزم چونکې دا کیس یو فریق دی نو د هغه د بیان خپل حیثیت بهرحال شته خو دغه کیس نه ځینې نورې خبرې هم په یو نوې طرز مخې ته راځي اولنۍ خبره خو دا ده چې د گرفتار شوي هجرا مطابق کم خلک چې خواجه سره یا ټرانسجنډر کمیونټي سره تعلق ساتي هغوی د خپلو محسوسو حالاتو په وجه دغه فیلډ ته راځي د دغه ملزم دعوه ده چې دا هیڅ خاص ذهني کیفیت یا بیماری نه وي دغه شان دا خبره هم ډیره زوروره ده چې د ښځو جامو کې انسان او خصوصا یو سړی زده کړه ډیر زر وکړي دا ملزم تعلیمي یافته بلکې پیشورانه طور تعلیمي یافته دی خدا خبره د ښځو باره کې زموږ معاشرې مجموعي رویو باندې ډېر لوی طنز دی او یو تریخ حقیقت ته اشاره هم کوي الله پاک دې زموږ په حال رحم وکړي